سلامونه او نیکی هیلی د انعکاس راډیو درنو اوریدونکو او د زرپاڼې د خپرونې خوږو مینوالو ستړي مشئ. تاسې په تیرو کې تر طلاق وروسته د کتاب دریمه برخه راسره اوریدلې وه. اوس مو د دې ناول څلورمې برخې ته هرکلی کوم. تیره برخه کې تر دې ځایه راورسېدو چې زموږ په کور کې چې د هغې څوک ډېر خوښېده هغه زما پلارجان وه. نګهت به ډېر ځل وویل چې ستا پلارجان زه یو پلار نه بلکې پیر او مرشد ګڼم. ځینې وخت به د هغې اوښکې روانېدې او ویل به یې کاش زما پلار هم همدغسې وای. دا چې له دې وروسته څه پېښېږي په دې برخه کې سره اورو. هغې رښتیا ویل زما پلارجان یوازې پلار نه بلکې زموږ ملګری او همزولی هم وه. هغه که د نګهت د پلار په څیر خوله ورانول او په کور کې خو ډب غوښتل نو ډېر لاملونه یې درلودل. موږ خپله لویه ویلۍ او د کور ټول توکي په ختیځ پنجاب کې له لاسه ورکړي ول او راغلي وو. بابا جان مې د هجرت په دوران کې وفات شوی وه. هغه یې په لاره کې خښ کړی وه. په کم کې مو ډول ډول ذلت او ستونزې ګاللې وې. لوږه مو لیدلې وه. پوره یو کال مو زاړه کالي پیوندول او اغوستل مو. کله چې یو کور را په برخه شو نو زما یوې د ترخ ښځې پوره دوه پوړیزه کور په پټه په خپل نوم کړی وه او د هغې دوه مشرانو زامنو زما پلار په بېهوده خبرو دومره تنګ کړ چې موږ له هغه ځایه وتلو ته اړ شو او یو ځل بیا مهاجر شو. بیا دغه کور د حکومت لخوا په کرایه راکړ شو او موږ له سره ژوند پایل کړ. تر دې زیات مصیبتونه نور نور څه وي. خو پلارجان مې په موسکا د هر مصیبت مقابله وکړه او موږ ته یې دا احساس را نه کړ چې دا یو مصیبت دی. دا د ذهني ستونزې توپیر وي. د نګهت کورنۍ ځایي وه، خپل لوی کور یې وه، هر اسانتیا ورته برابره وه. هیڅ یو مصیبت یې نه و لیدلی. خو د هغې پلار بیا هم خپل مسؤلیت او خپل بچی مصیبت ګڼل. د دغې ستونزې اثر یې چې پر بچیو پرېووت هغه د نګهت په رګونو کې د زهرو په څیر وردننه شو. هغه چې زموږ کور ته راتله نو کله به یې څیره ځلیده او کله به له خفګانه مړاوې وه. په هغې کې چې د مینې کوم ځواک و هغه داسې څرګندېده چې هغې زما د پلارجان په خوا کې د ناستې هڅه کوله. پلارجان به مې له هغې سره له مینې ډکې خبرې کولې او په خندا خندا به یې ټوکې کولې. څومره چې وخت تېرېده هغه له خپل کوره متنفره او زموږ په کور مینېده. هره ورځ به هغې ما ته د خپل کور یوه نه یوه بې خوندي راوروله. ما په زړه پورتیا اورېده او د هغې د زړه بوج به سپکېده. تر دې د مخه به دغه بار د هغې په زړه پروت وه. هغې له هیچ چا سره د کور د سا راښکونکې فضا یادونه نه وه کړې. په زړه کې به رنځېده. خو ما چې له هغې سره ملګرتیا پیل کړه نو هغې یوه ګټه وکړه چې په زړه کې د رنځېدو پر ځای د زړه خبرې راښکلې او له څیرې خفګان لرې کېده. د دې یو اثر دا و چې د هغې د څیرې ښکلا روښانه شوه او بل اثر دا چې هغه شوخه شوه. کله چې موږ دریم ټولګي ته لاړو نو نګهت کې د سرکشۍ یا بغاوت نښې راښکاره شوې. د بېلګې په توګه یو ځل په سرک کې تلو تلو کې ودرېده. څادر یې لرې کړ او په اوږه یې واچول او ویې ویل بهر چې راشم هم به د پلار قیده یم. بیا هغې د خپلې ځوانۍ او ښایست خبرې پیل کړې او د هغې چې کوم حرکت پر ما ډېر بد ولګېد هغه دا و چې هغې ګنده ګنده خبرې هم وکړې. ښایي دا به د هغې د هغه حبز څرګندونه وه په کوم کې چې هغه اسیره شوې وه. په هغه زمانه کې زه هغه وخت محصله وم. د نفسیاتو هیڅ سوچ او فکر مې نه کاوه. د بیا یې تر لوستلو وروسته مې چې کله د مطالعې شوق پیدا شو نو د نفسیاتو مې درې څلور کتابونه ولوستل. د هغو په رڼا کې اوس ما ته د نګهت په ارزونه کې اسانتیا پیدا شوه. هغې له ما ځینې هیڅ خبره نه پټوله. یوه ورځ هغې ما ته وویل چې هغې په پټه پټه فلمونه هم لیدلي دي. هغې کور ته د ناوخته ورتلو وجه دا ښودله چې زموږ کور ته راغلې وه. ما هغه له جنسي خبرو او فلمونو لیدلو منع کړه. هغې چې د کور کومې خبرې کولې لاغو دا پته لګېده چې د هغې پلار تر پخوا ډېر غوسناک شوی وه او ماشومانو په کور کې تر پخوا ډېره فتنه او فساد پیدا کړی او جوړ کړی وه. پلار یې هره ورځ یو دو ماشومان قفایی ډبول آن تر دې چې هغه د نګهت په څیر ځوان نجلۍ هم یوه ورځ ډبولې وه. د بیا یې په آخري کال نګهت پوره توګه پیغله شوه. د هغې دماغ تر جسم ډېر ځوان شول. هغې اوس د مینې د تندې او د سکون خبرې کمې او د غچ اخیستنې خبرې ډېرې کولې. یوه ورځ هغې وویل ما ته خپل پلار زهر ښکاري.
ځکه له کور به تختم ښایي هغه خوښ شي. هغې اوس هغه ته پلارجان نه یوازې پلار ویلو. د هغه پر ځای اوس هغې زما له پلارجان سره ازادانه ناسته پاسته کوله. ځینې وخت به چې هغه زموږ کور ته راغله نو زما پر ځای به زما د پلارجان څنګ ته ورتله او له هغه سره به کېناسته. دا کومه بده خبره نه وه. د نګهت عمر 40 کاله وه او زما د پلارجان 50 ته رسېده. خو د هغه په څیره کې چې د تازګۍ کوم اغیز هر وخت شتون درلود د هغه له مخې هغه دومره عمر نه ښکارېده. د انسان څیره له اندېښنو ځینې مړاوې کېږي. زما پلارجان اندېښنه نه پېژنده. زړه یې ژوندی او ځوان نه وه، خو بیا هم د نګهت له هغه سره به تکلف کېدل کومه د شک خبره نه وه. یو ورځ مې مور راته د ټوکې په دود ویلي وه، فرزانې ستا په ملګری کې یو څه غیر معمولي راښکون دی او ستا پلارجان ډیر ژوندی زړی دی. ما مې مور وړاندې ویلو ته پرې نه ښوده او په خندا خندا کې مې خبره پرې بنده کړه. تا خو ټوکه وه، د نګهت په څیره کې به د جادو اثر ولې نه وه. ما مې خپل پلارجان پیژنده. هغه خو نګهت زما په څیر خپله لور ګڼله. د بیا یې تر ازموینو نګهت زموږ د کورنۍ یوه غړی شوه. فرق یوازې دومره وه چې د شپې به په خپل کاله کې څملاسته. ازموینې چې پای ته ورسېدې نو هغه د رخصتۍ په درېیمه ورځ راغله. زه یوازې یو ځل د هغوی کور ته تللی وم چې تاسو ته مې مخکې وویم. 4 کاله تیر شول. اوس مو چې امتحان ورکړ د لیدلو هم دا یوه طریقه راپاتې وه چې نګهت زموږ کور ته راتله. یو ځل هغه 10 ورځې رانغله چې د معمول خلاف کار وه. زه د هغوی کور ته ورغلم. څرګنده شوه چې د نګهت اور غوندې تبه ده. په کور کې هماغسې غوغا وه. په برنډه او کوټو کې هماغسې هر څه ګډ وټ پراته ول. نګهت ویل چې د تبې په لومړیو 2 ورځو کې چا ورته دوام نه وه راوړې. درېیمه ورځ پلار له حکومتي روغتون نه ورته مفته دوا راوړه. هغې ته هېڅ پرهیزانه مریضانه نه ورکول کېده. د هغې له مور سره چې ما د دوا او پرهیز په اړه خبرې وکړې نو هغه په ژړا شوه او ویې ویل پیسې د دې پلار په خپله ولکه کې ساتي. ما ته اجازه نشته چې دا ډاکټر ته ورولم یا د دې لپاره بېله پرهیزانه پخه کړم. څرګنده شوه چې پلار یې له لور ځینې دومره پوښتنه هم نه وکړه چې څه حال یې دی. د نګهت د مور په وینا یوه ورځ یې دوا راوړې او بس. نګهت ډېر ژړلې. یو ناشنا سړي دا نه منله چې دا بیا یې لوستې نجلۍ ده او یا به په دغه کور کې له بیا یې ځینې کومه فارغه نجلۍ هم وي. زما بیرته کور ته تلل وه. نګهت ځینې مې د تبې د کیفیت او علامت وپوښتل او کور ته لاړم. پلارجان ته مې د هغې د ناروغۍ په اړه وویل. هغه سمدلاسه د ډاکټر خوا ته ورغی. د 3 ورځو دوا یې راوړه. زه ماښام بیا لاړم او دوا مې نګهت ته ورکړه. درېیمه ورځ چې بیا ورغلم نو تبه یې شکېدلې وه. نګهت ویل چې پلار ته یې دا هم نه ده معلومه چې هغه کومه دوا ورکړې وه. ما مې چې پلارجان ته د هغې د حالت په اړه وویل نو هغه د 3 ورځو نوره دوا هم راوړه او 2 ډوله یې له بازار ځینې هم اخیستې وه. د پلارجان عادت مې موږ ټولو ته معلوم و، خو ما دا خبره محسوس کړه چې هغه د نګهت په اړه غیر معمولي په زړه پورتیا لري. د هغې د روغتیا په اړه به یې له ما پوښتنې کولې او زه به یې د هغوی کور ته لیږدولم. په دې زه خوشحاله وم چې پلارجان مې زما ملګرتیا پاللی. نګهت روغه شوه. 2 میاشتې وروسته د هغې په څیره کې رونق یا ځلا ښکاره شوه، خو زموږ د کور رونق ختم شو. مور مې ناروغه شوه. په خیټه کې څه ستونزه پیدا شوه چې درد هم ورته کوه او تبه یې هم وه. درملنه روانه وه چې له دوا سره به یې لږ تکلیف کمېده او 3-4 ورځې وروسته به بیا زیاتېده. په 3 میاشتو کې مو له 3 ډاکټرانو ځینې درملنه وکړه. بیا مو په روغتون کې داخل کړه. ډاکټرانو وبایلله او مرګ وګټله. موږ چې مې د مور جنازه پورته کړه د قیامت ورځ راغله او د کور خوشحالۍ برباد شوې. پلارجان مې ثابت قدمه پاتې شو. هغه زموږ لپاره د مور کېدو هڅه هم وکړه، خو د مور ځای مې اوس هیڅ چا هم نشي نیولی. پلارجان مې پرمختګ وکړ. په تنخوا کې زیاتوالی راغی. هغه د نوکرۍ د نیولو وویل، خو په کوم پخلنځي کې چې زما د مور حکومت و هلته ما د نوکرۍ وجود نه شو زغملی. ما مې په خپله د مور ځای په خپل واک کې ونیو. د مور مې د ناروغۍ په دوران کې ما ته په یو ښوونځي کې ملازمت پیدا شوی و. له هغه سره ما د 1.5 روپیو 3 کورسونه هم شروع کړي وه. زما لپاره د کور پالل، ښوونځی لوستل او چې له هغه ځای ځینې راشم بیا 3 نجونو ته درس ورکول شونې نه ول.
نګهت براتلا او د کور په چارو کې به را سره ډیر مرسته کوله. ما په خپل خويندو د کور هیڅ بوج چول نه غوښتل. دا وې د خوشاله ساتلو مې ډیر هڅه کوله. دواړو ورونو او دواړو خويندو مې په خوانځي کې زده کړې کولې. اوس نګهت ل خپل کور زنی دومره آزاد بلکې سرکشه باغې شوې و چې دوه دوه درې درې ورځې به زموږ په کور کې اوسېده. ویل به چې مور او پلار ته یې وایي او بیا راځي. ما ته دا خبره د منلو وړ نه وه چې د هغې پلار د هغې ته د دومره ورځو بهر اوسېدو اجازه ورکړي. یوه ورځ هغه ډېره قهرېدلې راغله. په غوسه کې هغې رښتیا خبره وکړه. هغې وویل چې هغه کله هم دوه درې ورځې دلته تېرې کړي او بیا خپل کور ته لاړه شي نو له پلار سره یې جګړه راځي. هغې اوس د پلار د زرې هومره احترام هم نه کوه. اوس چې پلار هغه له راتلو منه کړې وه نو هغې ورسره جګړه کړې وه او راغلې وه. ویل یې اوس به پوره لس ورځې دلته اوسم. ما هغه له دغې بېادبۍ ځینې منه کوله خو هغه په پوره توګه سرکشه شوې وه. ما هغې ته وویل چې یوه نیمه ورځ واوسي او نوره بیرته لاړه شي. خو هغې د پوره لس ورځو اوسېدو اعلان وکړ. دا کومه ښه خبره نه وه چې هغه سرکشه شوې وه، خو د هغې د سرکشۍ لاملونه ښه نه ول. داسې تېروتنې زموږ په کورونو کې په عامه توګه کیږي چې په کور کې حبس او بې ځایه بندیزونه وي، خو نجونې په کالج کې داخله وي، الوتونکي له پنجرې باسي او پرانیستي یې پرېږدي او بیا یې رانیسي او په پنجره کې یې اچوي. بیا یوه ورځ داسې وشي چې الوتونکي د پنجرې له قید ځینې والوځي او بیرته ورته نه ورځي. په کور کې چې اولاد ته مینه، سکون او ارزښت ورکړل شي نو اولاد چې له کالج ځینې رخصت شي په یوه منډه کور ته ځان رسوي. خو د نګهت معامله څه بل راز وه. هغې د ازادۍ مزه مو وڅکله او دا یې هم ولیده چې د کورونو فضا خو څه بل ډول وي. هغې به جنګ جګړې کولې او له کوره به راوتله. پر هغې د مور و پلار قهر او غصې زما نصیحت اوس هیڅ اثر نه کوه. ما کتل چې هغه به کله زموږ په کور کې ونو زما پلارجان سره به یې د کېناستلو ډېره هڅه کوله. اوس هغه د ډېرو ورځو لپاره راغلې وه نو هغې د کور چارې ترسره کولې او زه ښه ډاډه وم. د مور د مړینې مې اته نه میاشتې تېرې شوې وې. د نګهت پښتون کې مې پلارجان ناروغ شو، نزله او تبه یې شوه. هغه څو ورځې دفتر ته لاړ نه شو. موږ ټول خویندې او ورونه به سهار تللو. د پلارجان د خدمت لپاره به مې نګهت پاتې کېده. پلارجان مې څلورمه ورځ صحتمند شو خو هغه ضروري رخصتي واخیسته. ویل یې چې آرام ته اړتیا لري. په همدغه څو ورځو کې په کور کې هغه بدلون یا انقلاب راغی چې زما په ګمان کې هم نه راتلو. پلارجان مې د نګهت د تلسمي حسن او لیونۍ مینې ښکار شو. دغه ګل ما ته په خپله نګهت راکړ او ویې ویل، فرزانې چې زه ستا مېرنۍ مور شم نو څنګه به وي؟ دغه راست چپه او راست تټو کې بلکې بېهوده ناپړتې خو به هغې هر وخت ویلې. ما دغه خبره هم ټوکه وګڼله خو هغې په ډېر ماهرانه انداز وویل. موږ پرېکړه کړې ده. ما په لړزېدلي غږ وپوښتل، پلارجان مې تا ته د واده ویلی دی؟ هغې ځواب راکړ، نه. ما ورته وویل او هغه ومنله. ما ور ځینې بیا وپوښتل، آیا خلک به زما د پلارجان نوم بد نه کړي چې بوډا له پیغلې نجلۍ سره واده کړی؟ هغې ځواب راکړ، خلک به خپل کار کوي، زما پرې هیڅ پروا نشته. دلته معامله چپه ده. پیغله نجلۍ په خپله له بوډا سره واده کوي او بیا ستا پلارجان خو څه بوډا نه دی، هغه له هره پلوه ځوان دی. ما خو هغه ته د خاوند په حیث نه دی کتلی. هغه خو زه خپل پیره ور څه ګڼم فرزانې. ما ته په دغه کور کې پناه راکړل شوې. زه اوس له دغه ځای ځینې نظم. ما چې ستا له پلارجان سره خبره وکړه نو هغه سم د لاسه ومنله او هغه دا هم وویل چې د هغه زه له مخکې خوښېدم، ستا مور او پلار به یې ومني. هغې وویل هغوی به خوشحاله شي چې له جیز پرته کاره شوی، او که هغوی یې ونه مني نو زه به ورته دا ووایم او راځم به چې زه په خپله خوښه واده کوم، زه بالغه یم. دا یوه داسې خبره وه چې ما ته یې له یو پلوه هم خوند رانه کړ. زما یقین هم پرې نه راته. نګهت چې پر ما څومره ښه لګېده هومره راته بده ښکاره شوه. ماښام مې پلارجان خپلې خونې ته ور وغوښتم او راته ویې ویل چې هغه له نګهت سره واده کوي. پوهیږئ چې دغه ویره مې ولې زړه ته ښکته شوه؟
چې زما مزول له ما او زما له خویندو ورونو زما پلارجان لرې بیایي. ما مې پلارجان منع کاوه، ورته ویل مې چې خلک به وخاندي، خو هغه چې په کوم ادنان خبرې وکړې زه پوه شوم چې پلارجان مې د نګهت په ښکلا او خدمتګارۍ کې اسیر شوی. په نګهت کې دومره راښکون و چې د پلارجان په څیر پوښکاره سړی هم خپل غلام کړي. د نګهت محرومیتونه ماته معلوم ول، د هغې په نفسیاتو هم پوهېدم. هغې ته د خپل پلار مینه نه وه رسېدلې. هغې چې هغه زما له پلاره ترلاسه کړه، نو د هغه ړنده مریده شوه. له دې پرته نګهت او پلارجان مې په کور کې یوازې پاتې کېدل. دا د دغه یوازیتوب نخره هم وه. دغه واده غلنی وشو. د حیرانتیا خبره خو دا وه چې د نګهت له مور و پلار سره چې زما پلارجان خبره وکړه، نو هغوی هېڅ څه اعتراض ونه کړ. نګهت له جیز پرته زما مېرنۍ مور شوه، او نګهت هغه نګهت پاتې نه شوه کومه چې زما مزولې وه او راتله به. زما وړو خویندو او ورونو به زما خولې ته کتل. د هغوی په سترګو کې دا پوښتنه وه، خو ما هغوی په دې ویلو ډاډه کول چې پلارجان ښه کار کړی. خو زما خپل حالت داسې و چې ما به ډېر ځل په یوازیتوب کې ژړل. پلارجان مې زما د مور ملکیت وه. پر هغه یوې پیغلې نجلۍ ولکه وکړه. دغسې بې معنا خیالونو زه ناقراره کولم. ما به ډېره د خپل زړه د پوهولو هڅه کوله چې د نګهت په راتلو به زموږ د کور هغه رونق بېرته راشي چې زما د مور له مړینې سره تللی. خو دا زما خوشباوري وه. نګهت په ډېر بېکاره چاپېریال کې روزل شوې وه. د هغې څېرې او صورت او زما د پلارجان ژوندی زړیتوب هغه بیخي له جونګړې ځینې پورته کړه او په باغچه کې یې پرانیستې پرېښوده. دغه ناڅاپي بدلون د نګهت دماغ خراب کړل. هغه چې د کومې مینې جل وهلې وه، هغه مې ورته له پلارجان ځینې ورپه برخه شوه. ورپه برخه هم په دې اندازه چې پلارجان مې د هغې غلام شو. دا وینا بیخي سمه ده چې ښځه د سړي ډېره ستره کمزوري وي. ستر بادر سړي د ښځې د سحر په وړاندې په ګنډو کېږي. د همدغې کمزورۍ ښکار زما پلارجان هم شو. د نګهت نفسیاتي محرومیو داسې کانۍ وکړې چې زما د پلارجان مالکه شوه. هغې دا هم نه شو زغملی چې پلارجان مې د پخا په څیر له موږ سره وخاندي. هغې مې د پلارجان په بیلو او اسولو پیل وکړ. ما یوه ورځ هغې ته وویل، نګهت، دغه کور دود او طریقه بیله وه، او د دې ځای دود و طریقه خو ستا دومره خوښه شوې وه چې ته ترې دومره اغېزمنه شوې چې د خپل عمر د دوه برابر عمر والا سړی سره دې واده وکړ. اوس نو ته دغه فضا مه تباه کوه. موږ ته د خپل کور له جهنم ځینې راوستلې. هغې په امیرانه لهجه وویل، اګوره فرزانې، احسان بارول کومه ښه خبره نه ده، او بیا زما واده تا نه دی کړی، بلکې زما د خپلو هڅو پایله وه چې ستا پلارجان راته وویل چې نګهت ته پر ما دومره ښه لګېږي چې تا ته په خپل کور کې نه، بلکې په خپل زړه کې ځای درکړم. دا زما د ګیلې ځواب نه وه. ما دا هم ولیدل چې هغې راپسې شونډې بوڅې کړې. ما نه غوښتل چې د کور فضا خراب بشي. له پلارجان سره مې خبره شریکه کړه. هغه ته مې وریاده کړه چې د مور په ژوند کې به مې هغه څنګه له موږ سره وړوکی کېده. یو ځای به مو ناسته پاسته کوله، ټوکې به مو کولې، خو اوس هغه خبرې نشته. ما ژړلې، خو د پلارجان په سترګو کې مې اوښکې رانغلې. هغه د نګهت وکالت وکړ. هغه یې نادانه، کم عمره او ناپوهه وګڼله، او ما چې کومه ګیله کړې وه په هغې هېڅ غوږ ونه ګراوه. کېدل دا چې پلار به مې کله له دفتر ځینې راته، نو نګهت به له خپل ځان سره په خپله خونه کې بنداوه. د ماښام ډوډۍ به یې چې وخوړنو، نور به یې د خوب خونې ته بوته. د رخصتۍ په ورځ به یې یا له ځان سره په خونه کې بند ساتي، یا به یې د هواخوارۍ لپاره بهر بوه. هغې ته ښه کور، ښه کالي او ښه خواړه او د کور پاچاهي ورسېده. د هغې د څېرې پریشانۍ لرې شوې، او له همدې سره هغه نوره هم ښکلې شوه. ما ته دا مسئولیت را په غاړه شو چې خپلو وړو خویندو او ورونو ته په کور کې پخوانۍ فضا وساتم. هغوی خپلو ښوونځیو ته تلل، او زه خپل ته. کور ته به چې راتلل، نو ما به له هغوی سره لوبې کولې. تر ډېرو ډېر زن به مې له خپل ځان سره ساتل، خو د پلارجان کمی مو نه شو زغملی. ما هڅه کوله چې هغه کوم ماشوم یاد نه کړي. زما د صبر دغه ازمایښت ډېر ګران و. تر دې د مخه د هغوی د ښوونځیو او جیبونو لګښت زما پلارجان ورکوه. اوس د هغوی او د پلارجان تر منځ نګهت دیوال شوې وه. هغې یو ځل ماشومان پلارجان ځینې له پیسو اخیستلو منع کړل، او ویل چې له ما یې وغواړئ.
او کله چې ماشومان لاغې پیسې وغوښتې نو هغې ورسره هغه رویه وکړه کومه چې د هغې خپل پلار لاغې سره کوله. ماشومانو چې کله ماته وویل نو ما د هغوی لګښت پر خپله غاړه واخیست. ما خپله تنخواه او له کورسونو ځینې لاسته راوړنه د ماشومانو لپاره وقف کړه. له همدې امله کور په دوه برخه وویشل شو، زه او زما خویندې ورونه یو خوا و، پلارجان مې او نګهت بله خوا شول. کرار کرار د دغه دواړو برخو یو له بله اړیکې پرې شوې. نګهت له ما خپه خپه ګرځېده او یوه ورځ موږ دواړو لومړنۍ جګړه پیل شوه. وجه دا وه چې هغې زما تر ټولو وړوکی ورور وښکنځه. ما د هغه رټل ونه شو زغملی او هغې ته مې خوله ور واچوله. آن تر دې مې ورته وویل چې دا ماشوم ستاسو د کور په څیر د چنګړخانې ماشوم نه دی. ما مې هغه ورځ پلارجان ته هم سخننې مخننې وکړې خو پر هغه یې هېڅ اثر ونه کړ. د هغه حالت اوس د شرابو او چرسو د هغه نشهیي په څیر شوی و چې هر وخت په نشه کې وي. یو کال وروسته زما د غوښتنې لپاره یوه رشته راغله. عجیبه خبره خو دا وه چې نګهت راته په امیرانه لهجه وویل، فرزانې ما دا رشته منلې، ستا پلارجان ته مې هم ویلی شي واده ژر کول غواړي. ما ځواب ورکړ، د خپل واده پرېکړه زه په خپله کولای شم، چې کله یې کوم او له چا سره یې کوم دا په ما پورې اړه لري. هغې په غرور وویل، ما له دغه خلکو سره واده کړې ده. ما ورته وویل، ته جهنم ته لاړه شه، نور ترې خپلې خونې ته لاړه. ما پرېکړه وکړه چې د خویندو ورونو چاره به مې کوم او بیا به واده کوم. ژوند مې د هغوی لپاره وقف کړ. پلارجان مې اوس له ما سره رواجي خبرې کولې. ماشومان هم پوهېدل چې پلار یې مړ شوی. یو کال تیر شو، ما مې د پلار په څیره کې څرګند بدلون لیده. هغه په بیړه زړېده. مخکې مې وویل چې د هغه حالت د هغه شرابي یا چرسي په څیر شوی و چې هر وخت نشه وي. نګهت هغه نشه وه چې پلارجان مې پکې هر وخت غرق و. د ورځې به هم نګهت هغه له ځان سره په خونه کې بند کړی و. د پلارجان په عمر مې چې نظر واچاو د واده د دویم کال په آخر کې زه پوه شوم چې پلارجان ته مې څه تکلیف پیدا شوی. تر ما د تیرېدو په حال کې و چې په تلو کې مې ترې د ناروغۍ په اړه وپوښتل. هغه د زړه له نارامۍ ځینې ګیله لرله. هغه چې له کوم ډاکټر ځینې درملنه کوله له هغه مې چې وپوښتل نو هغه راته وویل چې دا په دې عمر کې له دومره پیغلې نجلۍ سره د واده کولو پایله ده. ډاکټر وویل چې ده ورته له خپلې ښځې د جلا اوسېدو مشوره ورکړې، که چیرې دوی پرهیز ونه کړي نو درملنه یې بې ګټې ده. ډاکټر دا هم وویل چې پلارجان مې د طاقت بې بریده تیر او توانایي دواګانې خوري. ما مې له پلارجان سره دغه خبرې کولی نه شوی او نګهت ته مې په ویلو ویلو سر سپین شو. خو د هغې ذهن په دغه خبرو له پوهېدو عاجز و او بله دا چې هغې زما په خبره ځان هم نه پوهاوه. زه لاچار وم، له خپل پلاره خو ما خپلې سترګې هم نه شوې اړولی. او د ښاغلي پلار دا حال و چې د نګهت په چرسو کې به مدهوش و او د زړه د ناروغۍ درملنه یې هم کوله. پلارجان مې د نګهت په اړه پوښتل چې چرته ده. په لومړیو څو ورځو کې خو ما ځان خوا دیخوا کاوه، خو آخر مې یوه ورځ ورته وویل چې ورکه ده. دې خبرې مې په پلارجان ډیر بد اغېز وکړ. اول یې ژبه بنده شوه، بیا یې دماغ فلج شول. د ډاکټر په وینا چې دا د فالج نوې حمله وه. په خوله کې به مې چې ورته په کاشوغه شیدې وراچولې نو له خولې به یې بیرته بهر راوتلې. دریمه ورځ مې پلارجان مړ شو. زما خاوند په خپلواک ډول زما خوا ته راغی. تر دې وروسته زما ژوند له هر پلوه ښه تیرېده. خپل خویندې او ورونه مې تر ښو ښو ځایونو ورسول او د خپلو ماشومانو په پالنه بوخته شوم. نګهت چې کوم زخم راکړی و څه موده وروسته ورغېده. اتلس کاله وروسته هغه ناڅاپه زما په وړاندې بیا راپیدا شوه او زما په خوا کې کېناسته. هغې ډېرې شوخې جامې اغوستې وې، ډېر تیز اترې پورې کړي ول. په خبرو کې ډېره ماهره شوې وه. عمر یې څلوېښت کاله شوی و خو د څیرې او جسم په هغه راښکون کې کوم ښکاره توپیر نه و راغلی چې زما د پلارجان په څیر شخص باندې هم سحر خپور کړی و. او که په هغه راښکون کې کوم توپیر راغلی و نو هغه یې د خبرو په خوږلنۍ پوره کاوه. ما هغې ته وویل، نور دې څومره کورونه وران کړل؟ هغې وخندل او له ما یې د کور ماشومانو او د ماشومانو د پلار په هکله په زړه پورتیا پوښتنې پیل کړې. ما چې کله هغې ته وویل چې پلارجان مې د هغې تر تلو وروسته ډېر ژر مړ شو نو سمدلاسه د هغې اوښکې وبهېدې او تر ډېر ځنډې یې سر ځوړن نیولی و او غلې ناسته وه. ما ډېره هڅه وکړه چې هغه به ماته ووایي چې چرته اوسېږي، خو هغې ځای را ونه ښود. ترې ومې پوښتل، ماشومان دې څومره دي؟ هغې ځواب راکړ چې بچې مې وایې نو په کور کې به ناسته وه.
انو ستایت سکور نشتا په جواب کې هغه आवाज وخندل او بس لنډه دا چې هغه بزما هر پښتنه په ډیر مینناکه مسکا زندولا او زبې په خبرو کولم دوه محصلین انجونې پر بلې څوکۍ ناستې وې او په خپلو کې سره خبرې کولې ډېرې شوخې انجونې وې ګاډی روان و ما نګه تر خپل څنګ ناستلی ده ماضي ته تللی وم زما نو بیا دې ته هم خیال نه و چې هغې له ما څه وپوښتل او ما هغې ته څه ویل بیا نو پر ما د خوب څپه راغله هغه له ما بېله کېناسته زه پر څوکۍ څملاستم او سترګې مې سره ورغلې یو وخت مې یوه ډیکه وخوړله چې ورسره له خوبه راویښه شو ما ډیر خوب کړی وه چې سترګې مې وموښلې ګورم چې نګهت ولاړه ده هغه دواړه نجونې هم ولاړې دي نګهت غاړه راکړه او له ګاډي ښکته شوه هغه نجونې هم ورپسې ښکته شوې بهر مې چې وکتل نو نوی ښار یا نو ښار وه نګهت د سړک په ګلدان روانه وه او ما ورته کتل دواړه نجونې هم له هغې سره روانې وې لږ چې وړاندې لاړې نو درې واړو شاته راوکتل زه پوه شوم چې هغه نجونې هم له نګهت سره وې خو ګاډي ته له هغې بېلې راختلې وې او په لار کې هم ماته ځانونه ونه ښودل چې دوی له نګهت سره دي زه لږه لږه پوه شوم چې د نګهت کسب و کار څه دی هغې ویل چې ماشومان مې وایي نو په کور کې به ناسته وم ګاډی روان وه یو ساعت وروسته پېښور ته راورسېدو ما چې د ټکټ د راویستلو لپاره خپله بکسه د سکول پرانیسته نو په هغې کې د سرو زرو ګرانبیه هار پروت وه هغه مې چې ولید نو له ویرې ولړزېدم ورسره په خوا کې یو کاغذ و چې پرې لیکلي ول بیا کله ښایي همداسې سره به وینو زه ستا احسان هیرولی نشم او تاته چې ما کوم تکلیفونه رسولی هغه هم راته په یاد دي زما ګرانې همزولې ما وبخه یوه ډالۍ درته پرېږدم او زمه قبوله یې کړه زه د ځان په اړه یوازې همدومره وایم چې ما د خپل کرکجن کور له څلورو دیوالونو ازادي غوښته خو اوس د ملک څلورو دیوالونه هم زما مخې نشي نیولی نګهت زه چې له پېښوره راغلم او هغه هار او لیک مې خپل خاوند ته ور وښود هغه وویل هغه ماته د نړیوالو قاچاقبرو د ټولنې غړې ښکاري چې چالاکه جیب وهونکې نجونې هم پکې وي دا زرپانې د خپرونې ډېرو قدرمنو مینوالو تر طلاق وروسته د ناول څلورمه برخه مو همدومره وه چې ما واحد الله امان د خپل تخنیکي همکار جمیل وصال په ملتیا درته وړاندې کړه په همدې سره زموږ دا کتاب او دغه درې واړه کیسې هم پای ته ورسېدې ستاسې له ملتیا ډېره زیاته مننه چې له پایله تر پایه راسره وئ تر یو ځل بیا چې زه واحد الله امان له یوه نوي داستان نوي کیسې هم یو نوي ناول سره ستاسې درانه چوپړ ته راځم تر هغه مو په لویه او مهربانه څښتن تالا سپارم لوی الله مو مل شه.